مننه کوم د لن بهر یو غزل ویمه چې مینه محبت کوا کرک نه نفرت کوا هر چا ته درانه ګوره هر چا له عزت کوا ځان له ریا وساته داسې عبادت کوا خپله دې کوه د زړه بیا هم مصلحت کوا تیر پکې له وسزا ښه ډیر سخاوت کوا نورو باندې وویشه نرشه خپل محنت کوا شر چا سره مه کوا خلکو کې رغبت کوا ښځه وطن ننګ ناموس ښځه وطن ننګ ناموس سمې حفاظت کوا او ژوند ته وارخطا نه شي پاسه خپل همت کوا لوړ دې تخیل ساته لوړ دې تخیل ساته دغسې الوت کوا او عشق لکه منصور کوا مینه د فطرت کوا عشق لکه منصور کوا مینه د فطرت کوا ډېره مننه.